مخبل لغلی لغانستان کندار کلام اول وار دام اول دازای گرو مخکنی را مخکنی را می اول اول وار دارم من دیشب کانتر کی دیشب دارم آرت میوز دیگه نو ډیر ښه خوند راکوي نو دې مثال دلته څنګه ځوان کوي دلته کمروه کې ځوان کوي نو هلته یو کله که داسې تکړه په سړي موډو شي بیا راځيرودونه جوړ دي پس دي اسا و انسان کوي دي اس تر اوسه اوس په لوکو حکومت اوس دې اوس ان شاء الله حکومت په سم به سي اوس دې تر ډراما ستا خو ان شاء الله سمي او سم سي حالت هم سي راځي ان شاء الله دا مخه مخه کندار ته بوم راځي مخه ازوري لا کې او ماحول وګوري شوف النهارده فلورا انت ستودنت